عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اوچت شان دے مبارک شاہ عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اوچت شان دے مبارک شاہ خود کڑو ختم دا قرآن اللہ پتا شو مہربان جوڑشولی فخر خاندان جوڑشولی فخر خاندان اللہ چکڑی زار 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 اللہ چکڑی دے پتا دغ احسان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان نن مورو پلار دے خوشحالیگی ملوان دے یو بل نظاریگی ستاسو کال کی را غندیگی ستاسو کال کی را غندیگی او دا مورو پلار زار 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 دا مورو پلار احمد والا خاندان دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان دا مورو پلار دے تربیت دے دا استادانو دے محنت دے او احسان دا پاک رب العزت دے احسان دا پاک رب العزت دے او نور الامین نور الامین صاحب خوشحال ستا ابا جان دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان اچت شان زار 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 عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان فضل امین تردے خوشحال دے داسی شہاب چلو کے سیال دے مشکور دا پاک رب الجلال دے مشکور دا پاک رب الجلال دے او کے جوڑ شوی زار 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 او کے جوڑ شوی دا انوار و چراغان دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان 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 دے مبارک شان عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان امریش صاحب دے بابا جان دے ننو رس پگڑ باندے شادان دے مشکور دا پاکانی سبحان دے مشکور دا پاکانی سبحان دے او فضل حادی زار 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 فضل حادی صاحب خوشحال دا بابا جان دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان محمد عاصم دے ماما جان دے ماما دویم محمد فرحان دے فتا خوشحالن بے شان دے فتا خوشحالن بے شان دے در لراغلی زار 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 در لراغلی نرب من اخبر خلوان دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان عبیداللہ دا کلی ختم دا قرآن دے مبارک اچت شان دے مبارک اچت شان دے مبارک شان استاذ حافظ سر دے طلحہ دے حافظ یاسر صاحب آلہ دے ورسرا بالحافظ حمزہ دے ورسرا بالحافظ حمزہ دے محنت دار
شان د مبارک اوچت شان د مبارک شاه عبید الله د خلی ختم د قرآن د مبارک اوچت شان د مبارک اوچت شان د مبارک شاه ګړې محله نور خان د بارون قچراغان د رحمت رحمت عظیم باران د رحمت عظیم باران د اسمان زار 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 د اسمان د خیر ملائکان د مبارک اوچت شان د مبارک شاه ګړې محله نور خان د بارون قچراغان د رحمت رحمت عظیم باران د رحمت عظیم باران او د اسمان زار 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 د اسمان د خیر ملائکان د مبارک اوچت شان د مبارک اوچت شان د مبارک شاه عبید الله د خلی ختم د قرآن د مبارک اوچت شان د مبارک اوچت شان د مبارک شاه ابو سعید برګړوال یم شیرونه لیک ملک وال یم د شیر فن فن کې با کمال یم د شیر فن کې با کمال یم او درته پیش کړي زار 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 درته پیش کړي مې صدا سے رنگ بیان د مبارک اوچت شان د مبارک اوچت شان د مبارک شاه عبید الله د خلی ختم د قرآن د مبارک اوچت شان د مبارک اوچت شان د مبارک شاه اوچت شان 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 د مبارک شاه عزت مند اوریدونکو د ختم القرآن د دستار باندې د خسته کلام تاسو په आवाज د شاعر ابو سعید بالاګړې اوریدل چې دا موبایل نمبر دی 0318 1954 او د ریکارډینګ عثمان اسلامي سټوډیو معیار جوش چې دا موبایل نمبر دی 0318 505